راشه غنم رنګه کټ کې پروت یم راشه غنم رنګه کټ کې پروت یم نن په یو جولنګه کټ کې پروت یم او یاره د کټ سر مې تا ته پرېښودو یاره د کټ سر مې تا ته پرېښودو زه درته په لنګه کټ کې پروت یم هسې د چټي خوله لګولې ده هسې د چټي خوله لګولې ده او نن خو دې بیخي خوله لګولې ده او ما خو ګرموي تش په کتو باندې ما خو ګرموي تش په کتو باندې او تا په اننګي خوله لګولې ده چې دا انا به درنه څنګه وځي چې دا انا به درنه څنګه وځي مړه چې دا به درنه څنګه وځي او چې عملونو ته دې وګورم خدای خبر سا به درنه څنګه وځي مړه دا څه شی درنه جوړ شوی دی مړه دا څه شی درنه جوړ شوی دی او څه خراب سړی درنه جوړ شوی دی او څوک درنه په لاره باندې تلی نشي څوک درنه په لاره باندې تلی نشي سم لیونی سپی درنه جوړ شوی دی غزل یو څو شعرونه ورته ویم چې بیا پسه خفه ده لیونی خبرې نه کوي بیا پسه خفه ده لیونی خبرې نه کوي ولې د ملوک سره بدره خبرې نه کوي او خدای خبر دا څه په نړیوالو شا زلمو شو ډېر ترنه خفه یم د سیالۍ خبرې نه کوي یو غزل درته ویم چې تر اوسه دروازه کې وه ولاړه لیونی تر اوسه دروازه کې وه ولاړه لیونی او زما خبرې واورېدې نو لاړه لیونی او پخپله خو په سره ډولۍ کې لاړلې واده شوې پخپله خو په سره ډولۍ کې لاړلې واده شوې او غمونه دې که ما ته را په غاړه لیونی او زما خو بې له تا نه یکا پرې ستمګرې زما خو بې له تا نه یکا پرې ستمګرې تېرېږي نه په خدای ګو د خولې لاړه لیونی او مونږ یو ځای په دیوران کلي کې څوک زغملی نه شي مونږ یو ځای په دیوران کلي کې څوک زغملی نه شي مونږ تور یو په تهمت د مینې دواړه لیونی او زما سره د شعر د پرستان په سیل راوځه زما سره د شعر د پرستان په سیل راوځه زما سره رادو که کډن غاړه لیونی او ته څه د بېغمۍ په بستر خوب کوي په کور کې ته څه د بېغمۍ په بستر خوب کوي په کور کې او زه تېروم شپې درته په شاړه لیونی او هغه صفدر دې لاړ د تورو خاورو مسافر شو هغه صفدر دې لاړ د تورو خاورو مسافر شو اوس سر شو کوه مخ وهه او جاړه لیونی